دوستانو او مینوالو السلام علیکم زمون دا نننی ویډیو خاص کر ستاسو لپاره ډیر دلچسپ ده ډیر خوندور ده لہذا دا ویډیو تر اخره پورې وګوره او دویم خبر ده کم نوی ملګری چې دا ویډیو ګوري دا غی خدمت کې سپیشل درخواست دی زمون چینل اجاز خان رائټر خامخا او لازمی سبسکرایب کې تاسو ډیر مننه تاسو ډیر شکریا ګران مینوالو دا هر سیس په کامیابی کې بعضې سیزونه ډېر غټ کردار او ډېر غټ رول ادا کوي که چېرې موږ وګورو نو دې وخت کې پښتو سینما سره چې کوم هیروز دي مثلا شاهد خان ارباز خان او جهانگیر خان د دې درېواړو فنکارانو په کامیابی کې آخر داسې کوم سیز دی چې هغې همیشه یو رول ادا کړی وي یو کردار ادا کړی وي نن به مونږ په هغه کردار او په هغه رول باندې خبر کړو شاهد خان یو ډېر سینیئر هیرو دی دغسې ګرانو مینوالو ارباز خان هم د پښتو سینما د پاکستان فلم انډسټری یو سینیئر اداکار ورسره اداکار جهانگیر خان هم د پاکستان فلم انډسټری نه صرف یو مشهور ترین اداکار بلکې یو زبردست اداکار هم دی او دا درې واړه فنکاران مسلسل د 25-30 سالو نه د پښتو سینما په غټه پرده باندې روان دي او پته نه لګېږي چې تر څو پورې به چې کوم دی نو دی د پښتو سینما په پرده باندې حکومت کوي د دې درې واړو فنکارانو د کامیابۍ راز څه دی وجه سره ګرانو مینوالو اداکار شاهد خان باره کې لومړی خبره کړو دغسې د ارباز خان باره کې خبره کړو دغسې جهانگیر خان جانی خبره کړو چې په دې درې واړو فنکارانو کې بالکل تکبر نشته دروړو پنکارانو سره زما بذات خود ډېر زیات ملاقاتونه شوي او په هغه ملاقاتونو کې ما دا یو خبره نوټ کړې ده چې په شاهد خان په ارباز خان او په جهانگیر خان کې تکبر نشته دا درې واړه ډېر ملنګ ټایپ پنکاران دي خپلو پرستارانو سره ډېره زبردسته مینه کوي کوڅو کوټې کې تصویر په منډه سره تصویر وباسي دغسې د دې درې واړو پنکارانو په نومونو چې کوم فیډریشن دي دې درېواړو پنکارانو خپلو فیډریشن والا له ډېره زیات فوم ورکړې دي خپلو پرستارانو سره ډېره زیاته مینه کوي ملنګ طایب عجز طبیعت ملنسار رحم دله بهترین پنکاران او د دې خوبو له کبله دا درې واړه پنکاران دې وخت کې د پښتو سینما د پردې چې کوم دي دا جان دي جان او هر فلم ساز او هر ډایرکټر چې فلم جوړي دا غي پس چوایس چې کوم دی نو هغه شاهد خان وي ارباز خان وي جهانگیر خان وي او خدای به چې څومره وخت شو چې دا فنکاران را روان دي په هر ورکوټي اختر په هر لوی اختر بغیر اختره د دې فلمونه چې کوم دي د سینما په غټه پرده باندې لګي او په زرګونو او په لکونو پرستاران د دې فنکارانو فلمونه راځي وجه صرف دا ده چې په دې فنکارانو کې تکبر نشته وجه صرف دا ده چې دا ملنګ ټایپ خاموش فنکاران لہذا دی ملنگ تے طبیعت دی تکبر چی دی کے تکبر نشتا دی دو سیزنو دا دی پنکارانو پا مارکیٹ ویلیو کی پا پبلک دی مان کی دا تیرو شلو او دی سکالنا یو دیر غٹ رول ادا کو او دیر غٹ کردار ادا کو دی درے والا پنکارانو زان خور تو اوغر او اللہ اوچت کو او نن پا دیر روان ورکو پی اختر باندی خم دا دی درے والا پنکارانو په پیښور کې دوه دوه درې درې فلمونه لګېږي څه پکې زاړه دي څه پکې نوي دي وجه صرف دا ده تکبر بالکل نه ملنګ ته طبیعت دا هغه وجه ده چې دا درې واړه فنکاران د تیرو شلو او دیرشو کالو نه سینما په پرده روان دي او زبردست کامیابۍ سره روان دي همدې سره ګرانو مینوالو زموږ دا ویډیو سرته رسي اجازه غواړو د الله په امان.